یاسر تا ته ډالۍ ښه یاسر ته دې ډالۍ وي ملکنده سپیشل د کابل خولي د ټول درنه لوګای شي آشنا ته د پېښور که ملکنډ یاسر خانه افغان صاحب موږ سره د برې پښتونخوا نه مېلمه دی او ستا کتونکو ته شعرونه ډالۍ کړي ارشاد افغان صاحب د هر څه نه مخکې تا ته او ستاسو د پیج او مینوالو ته سلامونه وعلیکم السلام خوښ یم چې له تاسو سره قرار لرم زه به یو څه هغه د زړه خبرې مینوالو سره شریکې کړم د شعر په ژبه تر افغان صاحب نه دا غوښتنه کومه کړې کشي ښه دا دې مینوالو ته راسره راوړه دا یو دا غمازان ډیران چرګان کړي کشي طنز واوره یاسر خانه طنز واوره دا غمازان ډیران چرګان کړي کشي مینه کې ټول رقیبان کړي کشي د ښکلو مینه د پتو په لګي له دې نه وروسته خفګان کړي کشي اسلام د سولې او د امن دین د پکې بې علمه شیخان کړي کشي چې خپل ولس ته ګټه نه رسوي د داسې کام مشران کړي کشي چې په تورسرو باندې لاس جګوي داسې غیرت او ایمان کړي کشي او طاهر امینه د لیلا او مجنون دا نن سبا چوکان کړي کشي فتوا چې کله د بې علمه شیخ له خولې وځي فتوا چې کله د بې علمه شیخ له خولې وځي او دا له مذهبه وځي دا له کلمې وځي واوره یاسر خانه غربت ته څه وکړم ته هم لکه لنډه بړستن چې سر راپټ کړم نو سمدستي مې پښې وځي غربت ته څه وکړم ته هم لکه لنډه بړستن چې سر راپټ کړم نو سمدستي مې پښې وځي او ځواني کې هره یوه پیغله درته پښه نیسي نو خامخا چې سړی زوړ شي له مزې وځي او ستا نصیحت خبره ها توبه توبه واوره دا طنز واوره ها ستا نصیحت خبره ها توبه توبه پښې اورمه د چپ غوږ په پردې وځي او طاهر که یو نیم غزل شوخ لیکم بخښنه غواړم طاهر که یو نیم غزل شوخ لیکم بخښنه غواړم کله ناکله روغ سړی هم له چتې وځي دې سړي همیش چرسو لوګي ته اړولې وي دې سړي همیش چرسو لوګي ته اړولې وي برې ته هم له پوزې نه تندي ته اړولې وي ډېر ښه وای نه په ځان نه په زمنو زه تعلیم کوم پلار زمنه واړه یو پټي ته اړولې وي بیا ووایه وای نه په ځان نه په زامنو زه تعلیم کوم پلار زمنو واړه یو پټي ته اړولې وي راشه د پکتیا یخې هوا نه مزه واخله ښکلې نو تر څو به د ګرمي ته اړولې وي او لږ څه دینداري کوه د مخ نور دې ورکېږي شپه ورځ د جانانه موسیقي ته اړولې وي وګوره دنیا د ترقۍ وزر پیدا کړه څو به د طاهره شاعري ته اړولې وي شیخ بیا د ښکلو په ارمان کې جامې ووتلې واوره یاسر خانه شیخ بیا د ښکلو په ارمان کې جامې ووتلې نن په ډکلي میدان کې جامې ووتلې په ډک کلي میدان کې جامې ووتلې ملا د هورو په ستایلو باندې ځان مړ کړلو صوفي د مینې په زندان کې جامې ووتلې سره د دومره امکاناتو په لاس څه نه ورځي د خان په غم او په خفګان کې جامې ووتلې ډېر ښه طنز واوره ښه
سره له دومره امکاناتو لاسته څه نه ورځي د خان په غم او په خفګان کې جامې ووتلې او د چا په ننګ او په غیرت باندې سرونه لاړل د چا په دین او په ایمان کې جامې ووتلې د چا په ننګ او په غیرت باندې سرونه لاړل د چا په دین او په ایمان کې جامې ووتلې طاهره هر ګوند چې د خوار وطن ته سپک کتلي هغوی په ګران افغانستان کې جامې ووتلې واه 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 دا شعر بیا وایه یاره واه طاهره هر ګوند چې د خوار وطن ته سپک کتلي هغوی په ګران افغانستان کې جامې ووتلې یوه ذره غم مې په زړه کې نه و واوره میره قسمت مې ځکه په واده کې نه و یوه ذره غم مې په زړه کې نه و قسمت مې ځکه په واده کې نه و په داسې عمر کې واده یې کوو اگر چې یو غاښ یې په خوله کې نه و په داسې عمر کې واده یې کوو اگر چې یو غاښ یې په خوله کې نه و د کلي دا ساده ګل چا وژلی دغه غریب خو په هېڅ څه کې نه و ځان ورته بې حده هوښیار ښکارېده د یوې روپۍ عقل په ده کې نه و یو چا زه دومره ملامته کړمه طاهره یو ځواب مې خوله کې نه و نور خوشحالي راوړه غم والوځوه غم والوځوه زمونږ له زړونو یې سم والوځوه سترګې د سمې پیدایانې کوي زر که اشنا ست کرم والوځوه ست کرم زما یوه سیمه ده طاهر افغان صاحب ژوند کوي ارشاد کله ناکله مې زړه داسې وایي ګرنیټ راواخله صنم والوځوه وخت همدا به د احسان وي په مارنایي راکه تورتم والوځوه طاهر ته مینه کې خڼ مه جوړېږه غمازه خدای دې په بم طاهر ته مینه کې خڼ مه جوړېږه غمازه خدای دې په غم والوځه ناچیزه خبر هر چا سره رنډې همیشه ګرانه په وچو بسو ټنډې په ناچیزه خبر هر چا سره رنډې همیشه ګرانه په وچو بسو ټنډې پښتانه دې اړولي په لانجو دې ګل مخیه ته د دې دور ډیورنډې پښتانه دې اړولي په لانجو دې ګل مخیه ته د دې دور ډیورنډې دې نه شل ډزه چې ځان ولې ښه ده چې په دې ډیموکراسي کې ته لونډې دې نه شل ډزه چې ځان ولې ښه ده چې په دې ډیموکراسۍ کې ته لونډې د کابل خولي ټول درنه لوګی شي اشنا ته د پېښور که ملکنډې یاسر تا ته ډالۍ ښه یاسر ته دې ډالۍ وي ملکنډه سپیشل د کابل خولي دې ټول درنه لوګی شي اشنا ته د پېښور که ملکنډې او له دې ژوند نه به څه خوند واخلې طاهره چې زمنو دې وي ښځې او ته کونډې له دې ژوند نه به څه خوند واخلې طاهره چې زمنو دې وي ښځې او ته کونډې نازونه او نخرې دې یاره وړای ولا کسو نازونه او نخرې د یار وړای ولا کسو حالاتو داسې کړي یو خندای ولا کسو په کار کې خو بس هر ورځ بمونه دی الوزي په کلی کې اوسېږو کار ته تلای ولا کسو او اشنا ګوره زما لپاره ونه کړې تکلیف ډاکټر پرهیز راکړی څه خوړای ولا کسو او څه نوی مینتوب دی چې یار ووینو شرمېږو په لاره یې تېرېږو ورکتای ولا کسو او طاهره مین نه یو خو ډریس مو وي جوړ کړی سرونه خو په مینه کې شیندای ولا کسو نوی رنګ واوره ښه نوی واه واه ډېر زبردست یار